د روجې په حالت کې د ورځې که د چا احتلام وشو نو په احتلام سره روژه نه ماتېږي. د روجې په حالت کې روجهدار مسلمان د خپل کور والا سره ځان اومګلو او منی ته لاړه انزالي وشولو نو روجه یې ماته شوه. البته صرف قضا ور باندې لازمه ده، کفاره ور باندې نشته دی. د دې وجې نه فقها وایي چې د روجې په حالت کې د خپل کور والا سره شیر شار کول، لاس وهل، ښکلول، یو ځای ورسره څملاستل نو دا جایز دي که نه؟ نو سړي پورې کار دی چې د چا په ځان باندې پوره اعتمادي چې په نور ګناه کې به نه مبتلا کېږم نو جایزه ده، او چې د چا په ځان باندې ادبار نه وي، الله دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي. نن سبا خو د فارمي چرګانو ځواني ده، پوه شو خبره باندې پوه شو، نو کوشش به کوي چې ځان وساتي. نبی علیه الصلاۃ والسلام د یو سړی راغی، د ترمذي شریف حدیث دی، د روژې په حالت کې د کور والا کولول او لاس ماس وهل جایز دي که نه؟ وایي نه دي جایز. بل سړی راغی وایي جایز دي که نه؟ وایي او جایز دي. چې لاړه صحابه کرامو تپوس وکړلو یا رسول الله مسله یوه ده، یو سړي ته یو شان جواب ورکړه، بل ته بل جواب ورکړه. وایي چې چاته مې وایي چې نه دي جایز، دا خو نوجوانو ځوانو او د ځوان په باره کې دا یره ده چې دی به په ګناه کې څه شي مبتلا شي، او دا بل چې کوم دی دا خو بابا او بوډا دا خو هسې مینجڼوالی دی، پوه شو که نو په معمولي ښکلولو او لاس وهلو باندې دا امکان نشته دی چې دا به انزال وشي. نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. بعضې ملګري ما خو درته وایي چې د مسالو انسانان دي موجوده زمانه کې خو داسې کمزوري چې خپل کور والا ته یا پردي زنانه ته وګوري او په کتو سره د هغه انزال وشي، نو په کتو سره د انزال د کېدو په وجه باندې روژه نه ماتېږي او نه مکروه کېږي.